اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر students تاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بڑخیله ملکند نه حاضرم تاسو سره د لیکچر نمبر 25 کم چې د ام اس ورډ نن د ټول نه لاست لیکچر دی او دا غي کې به ان شاء الله مونږه د ویو چې کم اخیره پارټس دي اخیره کمانډونه دي هغه په تفصیل سره وایو او تاسو ته پته ده چې دا لیکچر چې دی دا مونږ ډیر په مهنت سره ریکارډ کړله او په دې کې مونږه کمانډ بای کمانډ او د هغې سره چې کوم سب کمانډز دي هغه مونږه بیان کړله په تفصیل سره پریکټیکلی مو وې د هغې تیوري مو کړله کوم ځای کې چې ضرورت و د هغې تیوري هم ولیکله او د دې سره سره مونږ دا نوټس چې دي دا په ریټن فارم کې هم موجود دی چې کم هغه تاسو د انسټیټیوټ نه ترلاسه کولی شئ او هغه تاسو ته په هارډ فارم کې هغه نوټس چې دي دا کم کمانډونه چې ما په اورلی یا وربلی ووې نو دا زموږ سره په ریټن فارم کې موږ په خپل الفاظو کې لیکلي دي نو دا تاسو د برایټ فیوچر انسټیټیوټ اف ساینس اینډ ټیکنالوژي بڑخیله ملکند نه تاسو ریسیو کولی شئ او یا دا کم چې د واتس اپ نمبر یا د کال نمبر چې تاسو ته په د سکرین باندې په نظر راځي نو په دې باندې په رابطه سره دا تاسو ریسیو کولی شئ. اوس په د ننني لیکچر کې چې کم زمونږه د چپټر نمبر 7 د ویو دا دریم نمبر لیکچر دی نو په دې کې مونږه د دې دا کم اخیره کمانډ چې دی دا اوس دلته په تفصیل سره وایو. په هغې کې اولنی کمانډ چې دی هغه دی نیو وینډو. د نیو وینډو کار دا دی دا اټ ورکس لایک کاربن کاپی. څنګه چې کاربن کاپی کم ته چې مونږ چاپه وایو چې مونږه هغه د 2-3 پیجز نه لاندې کې د نوم په یو پیج باندې لیکل کو او 2-3 پیجز ته هغه په خپله باندې کنورټ کیږي نو دې ته ویل کیږي نیو وینډو. نیو وینډو باندې اوس مونږ دلته پریکټیکلی کار کوو. زه فار ایگزامپل دا ویم چې دا ډاکومنټ نمبر 6 دی. ډاکومنټ نمبر 6 چې کله مونږ کلیک کو نو تاسو دلته کتی شئ چې دلته د ډاکومنټ 6 دا دویمه کاپي ووتله. بیا ویو ته راغلم نیو وینډو د ډاکومنټ 6 دا دریمه کاپي ووتله. نیو وینډو د ډاکومنټ 6 دا 4 نمبر کاپي ووتله. نیو وینډو د ډاکومنټ 6 پنځمه نمبر کاپي دا ووتله. اوس زه لګیا یم د ډاکومنټ 6 په پنځمه کاپۍ کې فار ایگزامپل ما ولیکله احسن یا مې ولیکو برایټ فیوچر انسټیټیوټ بڑخیله ملکند. دا لیکل ما وکړله د ډاکومنټ 6 په پنځمه کاپۍ کې او زه اوس راځم د ډاکومنټ 6 دویمې نمبر کاپۍ ته. نو تاسو وکتله چې لیکل موږ په 5 نمبر کاپۍ کې کړو او 2 نمبر ته دا اتوماتیک په خپله باندې راغلی دي. یا زه په دې 2 کې لګیا یم او دلته مې ولیکله بڑخیله ملکند سوات KPK پاکستان. دا لیکل ما وکړله نو تاسو دا لیکل موږ په ډاکومنټ 6 په دویمه کاپۍ کې وکړله او چې زه دلته راشم او دا زه په 4 نمبر کاپۍ کې ګورم هغه لیکل به دلته اتوماتیک په خپله باندې راغلي نو دې ته ویل کېږي نیو وینډو. اوس په دې کې دویم نمبر کمانډ چې دی هغه دی ارینج آل. ارینج آل کمانډ دا کار کوي چې د دې په ترو باندې مونږ دا څونه وینډوګان چې کولاو کړي دي دا به ټول مونږ ته په یو سکرین باندې اوپن شي. او زه چې په دې کې کم یو وینډو ته تلل غواړم هغه وینډو چې دی هغې باندې به زه دا میکسیمایز کړم هغه یو وینډو به راته کولاو شي او نور به بند شي. مطلب دا چې ټول وینډوګانې دا مونږ ته په یو سکرین باندې کولاوه شي. ټو اوپن all the windows on one screen. on screen دا خبر هم ټیک ده دا د ارینج آل دی. دریم نمبر کمانډ په دې کې دی سپلیټ وی ماته ویدو ته. دا یو داسې ورچوال کمانډ دی داسې اکچوال د دې څه کار نشته خو دا وایي چې دا سکرین دی په منځ دوه کړو مطلب دا چې دا بره ځان له سکرین شو او دا چې دی دا ځان له سکرین شو. او که دلته زه څه لیکل کوم او په بره کې هم په نظر راځي لکه 4 ما انټر کو او دلته مې ولیکو یاسر بره هم شته دلته مې ولیکو عمر دلته مې ولیکو بڑخیله نو هغه لاندې هم لیکلی کېږي او بره هم لیکلی کېږي. بره چې کوم کار کوم نو هغه به لاندې هم راسي ما ولیکو فواد
فواد بره مو لیکلی شو لاندې مو لیکلی شو نو دا زموږ سره داسې ورچوال غوندې کمانډ دی اکچوال څه داسې یوز یې نشته دی خو مونږ ووایو چې په ویو کې خو به یو شیز مونږ ته په نظر باندې راځي نو په دې کې مونږ ته دا په نظر باندې راغی چې یاره دا سکرین مونږ په منځ وکړو نو څنګه به په نظر راځي او که بیا زه ریموو سپلټ کړم نو تاسو وکتله دلته هغه سکرین یو شو هغه دوه سکرین وروسته دی نه ختم شو نو دې کمانډ ته ویل کېږي سپلټ چې کوم د کم په تر باندې مونږ دا سکرین په منځ باندې دوه کړو د دې نه بعد څلورم نمبر کمانډ هغه دی ویو ساید بای ساید ویو ساید بای ساید کمانډ کار دا دی چې تاسو غواړئ چې یاره دا ډاکومنټس نمبر 6 دی د دې سره زه د SN دا ډاکومنټ د دې سره زه پیرل سټډي کول غواړم میچ کول غواړم کمپیریزن یې کول غواړم نو لکه فار ایگزامپل په SN کمانډ کې دا دی په ډاکومنټ نمبر 6 افون کې دا دی په SN کې دا دی په دې کې دا دی دا مونږه کراس میچینګ د دې ډاکومنټ چې کوو نو هغه په دې طریقه باندې کولی شو دې ته ویل کېږي ویو ساید بای ساید پنځم نمبر کمانډ هغه په دې کې دی سویچ وینډو سویچ وینډوز دا ده چې د یو وینډو نه بل وینډو ته to jump from one window to another window د یو وینډو نه بل وینډو ته تاسو جمپ کوئ فار ایگزامپل د 5 ته لاړم د 5 نه واپس 1 ته لاړم د 1 نه ډاکومنټ نمبر 6 اف 2 ته لاړم د تاسو کتله دې ته ویل کېږي سویچ د یو وینډو نه بل وینډو ته چې مونږه جمپینګ کوو 6 نمبر کمانډ او د دې MS Word پروګرام اخیره کمانډ د چپټر اخیره کمانډ هغه د میکرو او دا ویری امپورټنٹ کمانډ دی د دې کمانډ کار دا دی چې ټو رائټ ا ټیکسټ یوزینګ ا شارټکټ کی یو شارټکټ کی تاسو استعمالوئ او په هغې په تر باندې ډېر شي لیکل راویستل غواړئ نو دې ته میکرو ویل کېږي میکرو به موږ څنګه کوو نو دې لپاره به اول موږ راشو ویو میکرو ته سوري ریکارډ میکرو په میکرو باندې مې کلیک کړه بیا رالم ریکارډ میکرو ته بیا رالم کیبورډ ته دلته به الټ کی ونیسم الټ کی چې تاسو ته دلته دا الټ کی ده دې ځای کې ما کلیک کړه دا الټ کی ده د الټ سره ما فار ایگزامپل A پریس کړه A فار احسن دا ما راویستله دا اساین شوله دا مې کلوز کړه اوس زه په دې باندې لیکل کوم برایټ فیوچر انسټیټیوټ آف ساینس اینڈ ټیکنالوجي بټخیله ملکند KPK پاکستان دا مونږ ولیکله اوس ویم چې دا څونه لیکل ما وکړله دا اوس په دې پسې دا ریکارډینګ سټاپ کا دا یاد ساتئ چې دا بټن مونږ نه پریس کړي زموږ سره دا میکرو کمانډ نه اپلای کېږي دا ما سټاپ کړله اوس چونکې دې له ما شارټکټ کی ورکړي وه الټ او A که تاسو ته یاد شي نو زه به الټ ونیسم او A به ورسره پریس کړم نو تاسو وکتله فار ایگزامپل زه یو نوي پیج ته راشم چې تاسو ته پته لګي الټ او A ما پریس کړه نو دا لیکل چې کم په هغې باندې ریکارډ شوي هغه لیکل زموږ سره په یو شارټکټ کی باندې راغله دې کمانډ ته ویل کېږي میکرو اوس راځو مونږه او دا میکرو دپاره دا پروسیجر چې دی دا زه تاسو سره بیا شیر کوم میکروز ته به لاړ شو ریکارډ میکرو ته به لاړ شو ریکارډ میکرو پای کې چې کله وینډو راشي پای کې به کیبورډ باندې کلیک کوو کیبورډ چې کله کلیک کوو نو بیا به مونږه د الټ سره الټ کی به ونیسو او any کی مطلب دا دی چې تاسو فار ایگزامپل C ورکوئ D ورکوئ E ورکوئ A ورکوئ څه ستاسو هغه خوښ
ستاسو کم چایس وي هر څه کی چې ورکوئ یو کی به تاسو ورکوئ فار ایگزامپل ما ورکو Alt + A نو د هغې سره به دا اساین شي دا به زه بیا اساین بټن پریس کوم بیا به رایټ د ټیکسټ به ولیکم او بیا به په اخر کې راشم دلته په د لاندې سټیټس بار کې سټاپ ریکارډینګ دا به ریکارډینګ سټاپ کوم او بیا چې کوم شارټکټ کی ما ورکړي Alt + A هغه به پریس کوم چې کله پریس کوم نو چې کم لیکل مونږ په هغې باندې کړي دي نو هغه به دلته زمونږ سره په سکرین باندې په یو شارټکټ کی باندې راشي ډیر سټوډنټس زه یو پیرا زه ستاسو بیا شکریه ادا کوم چې تاسو زمونږ د لیکچر چې دی دا د 1 نه واخله او د 25 پورې لیکچرز دا تاسو زمونږ سره په دې کې with hold شوي زمونږ سره stay in touch شوي او دا لیکچر چې دی نو زه دا امید ساتم چې په دې کې به انشاءالله تاسو ښه کافي زده کړه کړي تاسو ته به په دې کې د زده کړې ډېر ښه مواقع میلاو شوي کمانډ بای کمانډ ما دا لیکچر هغه ریکارډ کو او داسې څه کمانډس پکې مونږ نه پرېښي چې د هغې د کمې په وجه باندې به ستاسو څه آفیس ورک ډسټرب کېږي دا ایم ایس ورډ چې ما دونه په تفصیل سره بیان کو نو د دې مقصد دا او دونه ټایم مونږ په دې باندې ځکه واخیستو چې دا د ایم ایس آفیس د ټول نه موسټ امپارټنټ پارټ دی او د دې په وجه باندې به تاسو په فیوچر کې انشاءالله ښه کافي اسانۍ پیدا کېږي او د هغې سره سره به تاسو په دې باندې خپل آفیس ورک چې کوم دی کم د ارګنایزیشن ورک دی د فرم ورک دی د کمپني ورک دی هغه به تاسو سموتلی هغه رن کولی شئ اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په دې دعا سره چې الله تعالی دې تاسو ته هم کامیابي او کامراني نصیب کړي او زما هم د بهترین صحت دپاره او ورسره د علم د اضافې دپاره زما دپاره هم دعا کوئ الله هم ښاد اباد او خوشحاله ساتئ چېرته مې الله هم بریالي ساتئ والسلام